رحمان بابا د یو شاعر په حیثیت د غزل یو ډېر لوی استاد او ماهر شاعر و. موږ ته پته ده چې د هغوی په شاعرۍ کې کوم موضوعات دي، نو هغه د رحمان بابا برخه ده، بل شاعر د هغه سیال نشي کېدی. موږ ته پته ده چې د رحمان بابا کوم مقبولیت دی، بطور شاعر هم او بطور یو ولی الله هم، د یو انسان دوست شخصیت په حیثیت باندې هم هغه هم د بل چا نشي کېدی. زه د رحمان بابا د شاعرۍ په کوم اړخ یا د هغوی په ټیکنیک خبره نه کوم. زه نن د رحمان بابا د شعر په کرامت یو څو خبرې کول غواړم، چې د رحمان بابا په شعر کې کرامت چرته پروت دی او څنګه دی. دا خبره د رحمان بابا په عصر کې هم معزول خان نوماند کړې وه. ما دغه شعر نوټ کړی مو چې معزول خان مومند ویلي چې که د شعر کرامت له چا نه غواړي، معزول د رحمان شعر کرامت دی. خدا یوازې د معزول الله مومند خبره نه ده، بلکې دا د ټول پښتون اولس خبره ده، او په خپله د رحمان بابا د تعلیماتو د کلام نه هم ثابته خبره ده. زه شروع داسې کوم چې رحمان بابا په خپل کلام کې یو مقطع داسې ویلې ده چې په هغې کې خوشحال بابا او دولت یاد کړي دي او په هغوی یې تنقید کړی دی. اول دا وضاحت هم وکړم چې موږ ټول په دې متفق یو، موږ ته پته ده چې خوشحال بابا د پښتو ډېر لوی نوم او ډېر وسیع الذهن او وسیع الموضوعات او ډېر لوی استاد شاعر دی، او د هغه ټوله کورنۍ پښتو ته چې کوم خدمات کړي دي هغه که د پښتو ناخوښه شي پښتو به بالکل خواره شي. نو که په خوشحال بابا د رحمان بابا کوم تنقید وي یا د خوشحال بابا په کورنۍ کې په کوم شاعر تنقید وي، د دا مطلب نه دی چې موږ د خوشحال بابا خاندان یا د هغوی فکر یا د هغوی خدماتو ته اعتراف نه لرو. خو د رحمان بابا شعر نه زه شروع کوم چې خوشحاله او دولته مې غلامان دي، زه رحمان په پښتو شعر عالمگیر یم. د دې شعر په هکله زموږ د ځینې محققینو او د ځینې علماء کرامو دانشورانو رای دا ده چې دا شاید د رحمان بابا شعر نه وي، او رحمان بابا پورې یا منسوب شوی یا کوم کاتب ور زیات کړی یا رستو چا اضافه کړی. خو زه دا وضاحت کوم چې دا بالکل د رحمان بابا خپل شعر دی، او دا ډاکټر رجولی شاه صاحب د رحمان په شعر کتاب چې لیکلی هغوی هم د رحمان بابا مقطع چې راخیستې وي، نو دغه قسمه خبره کړې وه چې ځینې مقطع د رحمان بابا خپلې نه دي او رستو ور زیاتې شوي دي، او په هغې کې دا مقطع هم شامله کړې وه. زه عرض کول غواړم چې دا بالکل د رحمان بابا خپله مقطع ده، او د رحمان بابا په دور کې د هغوی په هم عصرو کې نږدې عصر کې د رحمان بابا عقیدتمند نجیب سربندي چې د رحمان بابا په دغه بحر کې کم کلام ویلی دی، نو په هغې کې تصدیق کړی دی چې دغه بحر او دغه مقطع او دغه کلام د رحمان بابا خپل دی. زه اول ستاسو مخې ته د نجیب سربندي دغه دوه درې شعرونه مدم، او بیا دې ته هم راځم چې د رحمان شعر کرامت څنګه دی. د نجیب په دې شعرونو کې یو خو د دې خبرې تصدیق دی چې دغه مقطع د رحمان بابا ده، ځکه چې رحمان بابا ویلي دي چې زه رحمان په پښتو ژبه عالمگیر یم او په پښتو شعر عالمگیر یم. دې دواړو خبرو ته اشاره نجیب سربندي کړې ده. او دویمه خبره دا ده چې په رحمان بابا د هغوی د عصر نه راواخله زموږ تر عصر پورې د اعتراض کولو جرأت چا نه دی کړی. صرف درې څلور کسان زموږ د تاریخ برخه ده چې هغوی پر رحمان بابا تنقید کړی دی، او تنقید یې د تنقید تر حده کړی دی، د اعتراض تر حده کړی دی. خو دغه درې څلور کسان که هغه د خوشحال بابا د خاندان سره تعلق لري، که خاندان نه بهر هم وي، د رحمان بابا د شعر کرامت دی چې هغه درې څلور کسان یې نوم او نشان ورک شوی دی. دا هغه درې څلورو کسانو شاعرانه حیثیت د هغوی مقام یا پر رحمان بابا باندې کړی هغه تنقید او اعتراض چې دی هغه د رحمان بابا د شعر کرامت هغوی ته د آینې په شان رامخته کړی دی. لومړی زه تاسو ته دغه د نجیب سربندي د درې څلور شعرونه مخې ته ږدم، بیا خبره وړاندې بوزم. لومړۍ خبره دا ده چې د خوشحال بابا په شعر رحمان بابا کوم تنقید کړی دی. اول خو پخپله خوشحال بابا
د رحمان بابا د شعر جواب نه دی کړی. خوشحال بابا چې څومره لوی جرأتمند او څومره بې باکه شاعر و، د دې باوجود د خوشحاله او دولتا می غلامان دی جواب خوشحال بابا نه دی کړی. ځینې خلک به دا وایي چې خوشحال بابا په دغه وخت کې یا وفات شوی یا د رحمان بابا جواب چې دی ځکه نه دی کړی چې رحمان بابا ته ډېر کشر و. خو دا خبره هم معلومه ده چې د خوشحال بابا تر ژوند پورې یعنی 1100 هجري پورې رحمان بابا دومره لوی شاعر و چې د خوشحال بابا زوی عبدالقادر خان خټک د هغوی په بهر کې د هغوی په وزن کې کلام لیکي او بیا اعتراف کوي او بیا د هغه نه مشر د خوشحال بابا مشر زوی اشرف خان هجري پخپله د رحمان بابا ته درناوی پیش کوي. نو تر کال 1100 هجري پورې رحمان بابا دومره لوی شاعر و چې د هغه شهرت د پښتونخوا نه بهر په دکن کې او په ټول هند کې خور و. نو خوشحال بابا د هغه جواب کولی شو، خو د رحمان بابا د مقام او د شعر هغه چې کوم د هغوی دروندوالی و د هغې په تناظر کې خوشحال بابا د دغه تنقید یا د دغه اعتراض جواب نه دی کړی. د خوشحال بابا په خاندان کې په دغه د رحمان بابا په تنقید لومبی اعتراض کامگار خټک کړی دی. کامگار خټک مونږ ټولو ته پته ده چې دا د نامدار خان زوی و، او نامدار خان د افضل خان، افضل خان د اشرف خان، او اشرف خان د خوشحال بابا زوی دی. کامگار خان په خپله شاعرۍ کې رحمان بابا باندې اعتراض کړی دی او خوشحال بابا ته د شاعرۍ خان ویلی دی، د شاعرۍ بادشاه ورته ویلی دی او خپل ځان یې د هغه بادشاه شاعرانه وزیر ګڼلی دی. دغه دعوه چې دا د کامگار خټک دغه دعوه د رحمان بابا عقیدتمند نجیب سربندی رد کړی هم ده او په جذباتي انداز کې جواب هم کړی دی او هغه شعرونه هم زه ستاسو مخې ته ږدم. اول د نجیب سربندی، نجیب وایي چې د کامگار دا بیهوده خبره ګوره، د کامگار دا بیهوده خبره ګوره چې ویل که خان بادشاه زه وزیر یم، او چې شعر لامثل دی باندې خای که رحمان وایي په شعر علمگیر یم، او څه خوشحال او څه کامگار او څه شعر په احوال د ګوخی ګوخی خبیر یم، او د شعرا او سر حلقه عبدالرحمن دی زه نجیب د ده د شعر دامنگیر یم. دا د نجیب سربندی خراج عقیدت دی رحمان بابا ته، او جواب دی د کامگار خټک د هغه دعوی چې ویل که خان بادشاه زه وزیر یم. اوس چې مونږ د کامگار خټک دیوان ګورو، کامگار ډېر لوی شاعر دی، نازک خیال شاعر دی، مونږ چې د کامگار دیوان ګورو نو د کامگار په دیوان کې نه هغه دعوه شته په کوم کې چې پر رحمان بابا اعتراض شوی دی، نه هغه تنقید شته، نه هغه اعتراض شته. د دې مطلب دا دی چې یا خو کامگار په خپله د خپل دیوان نه دغه اعتراض ویستی دی، او یا د کامگار دیوان چې کاتبانو او تر مونږ را رسیدلو کې څومره خلک په دې کې په رابطه کې پاتې شوي دي هغوی د کامگار دغه کلام برداشت کړی نه دی چې دا د کامگار د دیوان برخه شي. د کامگار دیوان چاپ دی، په افغانستان کې هم چاپ دی، تسلیم الحق کاکا خیل مرحوم چاپ کړی دی، تقیم الحق کاکا خیل مرحوم چاپ کړی دی، خو پر رحمان بابا باندې دغه شوی اعتراض دغه د دیوان نه غیب دی. چا غیب کړی دی؟ دا د رحمان بابا د شعر کرامت دی چې هر چا غیب کړی دی. بیا راځو دې ته چې د خوشحال بابا په خاندان کې یو بل شاعر دا جرأت کړی دی چې پر رحمان بابا اعتراض وکړي. دغه شاعر نوم دی نواز خټک. نواز خټک دا شعر ویلی دی چې په لحد کې به توبه کاندي له شعره، دا غزل کې مې څوک واوروي رحمان ته. دا هغه نواز خټک نه دی کوم چې ستاسو ذهن ته راځي. مونږ د شهیدو نواز خټک پیژنو چې هغه ډېر لوی سړی و، ډېر لوی شخصیت و، او د تورې او قلم خاوند کتاب یې هم لیکلی دی، نورې بلا خدمات دي. دغه نواز خټک خلک پیژني، خو دا چې کوم نواز خټک پر رحمان بابا اعتراض کړی دا د کلاسیکي دور نواز خټک دی، کلاسیکي شاعر نواز خټک دی چې هیڅوک یې نه پیژني، نه دیوان شته، نه کلام شته، نه نوم شته، نه نشان شته، حالانکه کلاسیکل شاعر دی. او دا د رحمان د شعر کرامت وګورئ چې د رحمان بابا مزار ته د خپل شعر لیږلو خپل هغه فکر او هغه فن هم دفن شو.
هیڅو کلاسیکی شاعر نواز خټک یادغه دیوان یادغه کتاب نه دی خبر دا ماته د رحمان بابا د شعر کرامت ښکاری دغه شان یو بل زمون له دور محقق عقاب خټک پر رحمان بابا یو کتاب لیکلی دی په نثر کې تحقیقي کتاب یې لیکلی دی او په هغې کې داسې شعرونه راخیستي دي چې هغه د رحمان بابا د صوفیانه او روحاني علامتونو په ذریعه د یو فکر اظهار و عقاب خټک دغه شعرونو نه هغه معنی اخیستي دي چې هغه اعتراض ته جوړې دی او بیا کتاب لیکلی دی رحمان بابا ته بنګي او چرسي او چیلم او څه او څه څیزونه یې ورپورې تړلي دي د رحمان بابا د شعر کرامت ګورئ هم هغه عقاب خټک او هغه خپل کتاب چاپ شوی کتاب راغونډ کړی دی او سوځولی دی هغه کتاب نه میلاویږي نه په لایبرېرو کې شته هغه کتاب نه چېرته کې په چا سره ذاتي شته که چا یو نیم کس ساتلی هغه به پرې شرمېږي چې چاته وښیي چاته ښودلی نه شي چې دا د عقاب خټک کتاب دی پر رحمان بابا اعتراض کړی دی دا ماته د رحمان بابا د شعر کرامت ښکاري چې چا چیړچاړ کړی دی رحمان بابا سره نو دغه حال دی زه خبر را لنډوم خبر را لنډوم کېدی شي ما نه خبر اوږده شوي خو هم په دې د خوشحال بابا په خاندان کې یو ډېر لوی عظیم انسان یو ډېر لوی عظیم شاعر کاظم خان شهدا هم تیر شوی دی او کاظم خان شهدا سره ده دی چې په خوشحال بابا هم فخر کوي خو هغه چې کله د خپل کلام د پاره د تنقید پیمانه او معیار ګوري نو هغه دوه مومند یادوي رحمان بابا او حمید بابا په دا وخت کې که شهدا دواړه مومند وي ثنا خان به هر دم ستا د ویلو خوشحال بابا هم یاد کړی دی شهدا خان به د کمیر د شاعرانو که مزار وته عرض د تا انشا شي خو د خوشحال بابا سره دا هم وایي چې د افغان له شعرا په شهدا باندې د ادب په مقتضا د خان شرف دی یعنی خوشحال بابا که مانا اشرف دی نو ځکه چې زمانی که دی زه ورته ادب لرم احترام لرم د ځان نه ښه شاعر نه ګڼم خو د رحمان بابا د حمید بابا مقام څنګه یادی هغه داسې یادی چې زما د مقام تعین په دې وخت کې به دې دوه مومندو کولی شو ځکه چې هغه د نازک خیالۍ او د باریک بینۍ ماهران او استادان وو بلکې رحمان بابا ته د شهدا عقیدت وګورئ چې صرف یوه مصره د رحمان بابا راخلي او د شهدا غوندې نازک خیال شاعر چې ټول هند یې په مخه اخیستی دی هغه وایي چې د رحمان په دا مصره د شهدا زړه دی ته پری یې که آهو یې که جادو کړې نو تاسو ګورئ د رحمان بابا د شعر کرامت ته چې هم هغه خاندان اشرف خان هجري د خوشحال بابا زوی دی دا هغه مخې ته پروت دی چې رحمان بابا دا شعر ویلی دی چې خوشحاله او دولت عامې غلامان دي خو اشرف خان هجري څه وایي خوږ زبان په زمانې شکرې نولي هغه واف چې مستقر یې پېښور دی او د رحمان په ویل زید لقب نشته چې ما شعر منظور کو معتبر دی یعنې څومره لوی خراج دی چې اشرف خان هجري یو شاعر راخلي او یو شاعر ته یو لقب ورکوي کله چې رحمان بابا ته رارسي د سره لقب نشته د سره د رحمان بابا د شان مطابق الفاظ نشته د سره ټکی نشته هماغه د رحمان بابا خبره چې ستا د حسن په تعریف کې رحمان ګونګ شو له ادبه نو دلته اشرف خان هجري وایي بلکې ګونګ شوی دی د ادب او د احترام نه چې د رحمان په ویل زید لقب نشته چې ما شعر منظور کو معتبر دی د همدغه خوشحال بابا زوی دی چې په کوم خوشحال بابا رحمان بابا اعتراض کړی دی اشرف خان هجري یو ځلیدلی ستوری دی هغه سره د نواز خټک او د عقاب خټک لوبه نه ده شوې همدغه شان عبدالقادر خان خټک یو ډېر لوی نوم ډېر لوی شاعر او ډېر قابل قدر شخصیت تیر شوی دی هغه پخپله د خوشحال بابا زوی دی او هغه پخپله وایي چې زه خټک د یار په غم تازه تازه شم غوریا خیل رحمان کشو ورزن ستړی بیا خراج عقیدت پیش کوي دا د رحمان بابا د شعر کرامت دی چې چا ورته احترام لرلی دی هغه لوی شخصیات جوړ شوی دی چې چا په اعتراض کړی دی هغه په لحد کې دفن شوی دی نو دا اسی نه دی شوی رحمان بابا چې ویلی دی
چې د رحمان کلام کدا سبب شیرین شو چې هر کلام کلام دے اخلاص و دې کې شک نشته چې د رحمان بابا په کلام کې اخلاص دے درد دے مینا دے احترام دے انسانیت دے تصوف دے اخلاق دی او بیا د رحمان بابا دا دعاوم قبول شوه دا چې الہی د خپل حبیب لبرکتا دا ساده انشاره انجینر د رحمان کړی مننه.